په خپل سب د عراق ته یو خو طبي جریان دی دي کوردانو کلونو کلونو مبارزه کړې ده قربانیګانی ور کړې دي او د دې پر کار کړې ده چې یو مستقل دولت جوړ کړي دغه په خو کې د امریکا دغه نقشه یا هدف چې دغه سیمه ته ځي شي یو په دې ټوله سیمه کې نوې جغرافي جوړخ رامنځته شي د منځ د عراق او د عربي ودونه نیولې تر منځنۍ آسیا او افغانستان او د لوی منځنۍ ختیځ جوړ لوی منځنۍ ختیځ او منځنۍ آسیا دغه لوبه کې نو کاغه هدف هغه خو یو وګدبهاله هدف د امریکا د ښکاره خبره ده چې وړه تحولات کې تغییر تر اوسه پورې نه دی راوسته نو کاغه په نظر کې ونیسو وس آیا انګلستان د امریکا سره په مخالفت کې هغه حد پورې ځي چې د امریکا ډېر سر ستراتیژیک هدف ته صدمه ورسي وس که امریکا د دغه تنظیم مخ نیسي په دې خاطر چې بارزانی د انګلستان کس دی نو خپل ستراتیژیک هدف ته صدمه نه رسي ځکه کله تنظیم مخ نیسي خو په کلونو کلونو دا خبره شاته ودویږي د تنظیم مخالف قوتونه واقعي کیږي هغه به برلاسه کیږي په تبې توګه څنګه قضاوت یو شی چې زدل د واړ موي مغه دا ک چیرته استعماري قدرتونه چې وسی پر اس کې امریکا د وغوړي هر چیرې تجربه منځته کوي سي شرایط او وضعیت اماسي مدیریت کوي سي یعنی دوی په واس دا پوره ده امریکا ولی وس مخالفت کوي انګلیسي ولی په اصطلاح غوړي چې ما د انګلیسي او برخه ته اشاره لره د تربري د پوره امریکا یې زکه مخالفت کوي زو اکسپټ چې اوس په پسیمه کې نه ترکیه ایران عراق سوریه د هغه هیوادونه دي خصوصا ایران او ترکیه په شمول دي سوریه چې دا دي امریکا سیاستونه ولوي تګلارې په سیمه کې تطبیقي هغه سره موافق مخته ځي په بل عبارت چې دا دي امریکا متحد هیوادونه لري په منطقه کې او دا په ملي لحاظ د خبره کې شک ده کنه ترکیه اوس دونه د امریکا متحد هیواد نه دي ترکیه د امریکا په نسبت وس رورو روسیه ته نږدې شوې ده که تاسو دې څو توغندوی خبره کوي خو په ځینو واقعیتونو چې من خبره وکړ راځي د لګنورې مفشار کوي یعنی دا خبرې چې دی یو د څو توغندوی خبره چې دا و دا څو تیارو د څو تیارو خبر دا ول نه منستش له دغه یلغه اختلاف دی چې د امریکا اهداف او د ترکیه اهداف سره بیلې کړي زه وایم چې دوه شی ک سره بیل کو اول دا چې د څو توغندوی خبره د بل دا چې په عمل کې یعنی فکر کړی دی د څو کلونې د لاس کړو د څو توغندوی شاته د نیت خبره ده د صوت غندوی شته د نیت خبره یو د نیت بحث وی چې غم لا تر اوسه به هم لري یو په عمل کې چا سره کار کوي څه کوي څنګه د تګلارې په اصطلاح مخ ته وړي دا زه فکر کوم دوه بیل خبرې دي خه خیر اغه نتیریږي چې بل خواته لاندسو امریکا اوس د دوه درې څلور متحدینو چې هیڅ کله آماده نه دی ولې کچیرته په عراق کې د کوردستان دولت رامنځته کیږي دا سیمه خورې څه معنی دلته به ډیر ستر خوځښتونه په سوریه په ایران او په ترکیه کې رامنځته کیږي چې هغه هم د دې عراقي کوردستان سره د یو ځای کېدو یا د مستقل دولت غوښتون کې به چې هغه په سیمه کې ډیر لوی پیسې نه وړي امریکا ته دغه په نتیجه کې به جنگونه رامنځته کیږي ترکیه به ثبات دلاسه ورکړي یو ستر اسلامي هیواد به ثبات دلاسه ورکړي او یو داسې هیواد چې د روسیې په سره خوا کې پروت دی هغه به ثبات دلاسه ورکړي دلته به جنگونه بې ثباتي زیاتیږي او امریکا خو په دغه سیمه کې خصوصا روسیې سره چې رقابت پر مخ وړي هغه د بې ثباتۍ او د جګړو د لارې نه ده نو که دا کار په سیمه کې د جګړو بحث کیږي نو دا خلاده امریکا په ګټه ده ګوري له شک پرته چې امریکا خو ځینې لوی اهداف دلته لري خو د اوس لپاره امریکا نه غواړي چې ترکیه کې پیسې لا د دولت لمنځه زی د اوس لپاره نه غواړي چې ایران ټوټه ټوټه کې پیسې لا په څو هیوادونو ولی ام دا اوس چې امریکا غواړي هغه ایران مخته وړي هغه ترکیه مخته وړي سوریه کې عملا مخته زی عراق مخته وړي یعنی امریکا ضرورت نه لري چې و فعلاً لپاره البته زه دا خبره کوم چې دلته یو دریم هیواد رامنځته شي هغه د امریکا ګټي او اهداف تعقیب کوي امدغه هیوادونه چې په امدغه قوت سره دي د امریکا اهداف تعقیبوي که تاسو چیرته مانه غواړي چې زه دا مستند کوم بیا اجازه راکړي چې د ایران ارقام ته اشاره وکم د ترکیه مسلې ته اشاره کوم د سوریه ته مکمه او د عراق ته اما راځي بس نوزو چې آیا رشته ایران امریکا سره متحد ده په دې باره کې مختلف نظرونه موجود دي او ته دا خو واقعیتونه بل شي یو ته دا خلک وایي چې متحد دي او ته دا خلک وایي چې نه متحد نه دي
د ایران د ایرن امریکا استفاده کوي ځکه د ایران ایر سبب شوی د عربي وادونه د امریکا په لمن کې ولويږي لیکن امریکا او ایران سره مخالفتونه لري ډېر دلایل سره خوږی بحث نه زو لیکن راځه چې په دغه باندې بس کوچ ځا کوردانو فیصله وکړه چې مونږه استقلال اخلو او امریکا یې اوس مخه نیسي دا خبر به کوردانو وسغمي د دې نتیجه به څه شي آیا دا خبر به مونږه څه کنه دا به جګړې او انفجار پاتې لړ شي تر کومه چې زه پوهیږم اول خو دغه ټول پختره موسه د نړۍ فساد غا د دوی اعلان کړله یا صحیح یا غلط خو بل اخر اعلان شوله زه په دې باورم چې فعلا لپاره امریکا آماده نه ده امریکا چې آماده نه وي د ملګرو ملتونو سازمان هم آماده نه ده امریکا چې آماده نه وي غرب هم آماده نه ده تاسو د ریفرندم نتیجه ولیدله چې هیڅ ایواد عکس العمل ونه خوده به جز د اسرایلو چې مخکې لاغه نه پیسېلا لدین یو نسبی ملاتړ اعلان کړ نور نه روسیې نه چین نه غرب نه شرق هیڅ واد چوپ پاتې سول ولې چوپ پاتې سول چې امریکا فعلا لپاره نه وختله کچېرته امریکا دا کارو غواړي نو به به تاسو وګورئ چې په نړیوال لحاظ دا څونه وستایل سي درې دوه خبره دا ده بل ریفرندم نه تاسو ولیدل چې دا څومره بایکاټ سول نه زما سوال دا ده چې سیده تاسو په دې بس وسو کوم چې امریکا یې غواړي کنه غواړي زه منم چې نه غواړي دا چې نه غواړي دې اغیزه به سي هو اغیزه به دا تر اوس ترکا د کوردان دې سرحد پورې را وصل ودلته پر ترتیب د کوردان امریکا ذکر اوسل چې د امریکا حمله وا د امریکا مداخله و په عراق کې چې کوردان تقویه شول د صدام حسین عراق کې خدا کار نه کړ کنه خو صدام حسین عراق د منځ لاره امریکا راغله مداخله وکړه نو فلای زون را منځته کو دا ټول شین شول چې کوردان دغه سر کوردان شول اوس برته کې په شابه نه تلوې دا په څنګه قصې زه د سوایم چې امریکا کوردان په شان نه تلوې امریکا هغه موقع ته چې دا غواړي د دې منطقي ګټې دې ته آماده سي او شرایط چې دی په طبيعت دی امریکا په طبيعت بعد لغه غوړی چې کوردستان باید مستقل هیواد سي نه ووس ووس لپاره امریکا مارتر چې دی سیمایزو هیوادونو په خاطر نه غوړی اما کوردان ووس خو د ریفرندم موسو دی ما پیش بینی داده چې اول خطر تو چې دی امریکا هم دغه دریب زل کوس چې د کوردی دولت نسیره مست کېدی کوردان به د سیاسي او اخلاقي لحاظ ډیر متضرر سي په دې معنی چې دوی پدیر چغو پیسې له اساساتو سره دا ریفرندم وکړو دوی چې موږ به دا کار کوو لیکن دوی به نتیجه نه لري دوی به ډیر فشارونه امریکایي ست اساسات به کوردانو کې قوی نشي خصوصا چې برتانیا هم دلته شته د استاد په قول برتانیا ملاتړ کوي دا کار به سبب نشي چې برتانیا به نورم دلته خپل پخېټینګي کوي او امریکا به جفا کوي کنه زه دا وایم چې برېټانیا خو له شک پرته د دوم یا دریم قدرت په توګه چې 2300 کلن استعماري سیاست په سیمه کې لري پوره پیژنګلوي لري او په اصطلاح خپل فاميلي روابط لري لکه هغه کسان چې په سیاست کې دخیل دي خو دا یاد نه بوي چې ټول کوردان داسې نه دي لکه بارزاني د بارزاني فامیل او د دې پورې تړلې خلکو ټول کوردان استقلال دوه ګوندونه ته اشاره کوم ام دا اوس د تغییر په نامه چې ګوند په اصطلاح تغییر او بل ګوند چې د طالباني متحد ګوند په نامه ده دا ډېر ستر ګوندونه د نور واړه واړه دوی په صراحت دي مخالفت وکړه چې په داخله د کوردستان کې د کوردان دي هغه استاذ ولی لري وای اوس وخت نه ده چې نو استقلال غواړي استقلال خو غواړي خو اوس وخت نه ده ما هم دا خبره کړې چې امریکایان هم دا غواړي ولی اوس نه غواړي چې د سیمې په خاطر نه غواړي د ترکیه د ایران د سوریې په خاطر نه غواړي خو نه غواړم د سیمې خو تغییر نه کوي کنه خبره ده چې سیمه اوس د امریکا سره متحد او کده امریکا سره مخالفي خو د کوردان سره مخالفي ترکیه عراق دا به د کوردان سره مخالفي زه دا وایم تاسو به د ایران موقف واورید د ترکیه واورید د یعنی ډیر شدید مخالفت وکړ ولی کچیرته تنا د کوردستان مثلا نه د ځواک سی یعنی دلته کچیرته کوردی دولت اعلانی کی پام دغه جغرافیه باندې اکتفا نه کوي یعنی دلته نه دري کی د حرکتونو بزی سوریه ته د حرکتونو بزی ترکیه ته د بزی ایران ته بسته سیمه بلې نوې کړکیچ سره مخ کی چې امریکا دا نه غواړي او برېټانیا چې غواړي د دې په خاطر نه ورچې د کوردانو په غم کې ده بلکې برېټانیا د امریکا سره د رقابت په خاطر غواړي چې دغه هغه پېسپلار واچول دوم د بارزاني خبره ته وکم بس ته سیمه ول امریکا نه غواړي چې بهرن سره مخ شي امریکا ځکه نه غواړي د امریکا کوم منافع ده دا ډېره خبره ده کچېته نوې بدلون راځي نو هغه چې امریکا غواړي سل په سل کو راتلې نه سي ان دا اوس ترکیه ده د امریکا په خدمت کې ده ایران په خدمت کې ده سوریه پوره په کنټرول کې ده د دې تیوري اساس دا چې دا هیوادونه چې د امریکا په خدمت کې دي دلته بدلون راځي
نو کېدای شي چې انګلستان خپل نقش ولري یا نورو سینو یعنی خبره دا ده ک دا خبره ومنو چې سوریا او سوریا ایران او دا رژیمونه چې دي دا ټول د امریکا په خدمت کې دي نو اوس دا د لاسه ورکول نه غواړي نو نارضایتي هم نه غواړي هر ازه ورکه دغه سیمونه چې کورد دولت جوړیږي سیمه کې په نور هیوادونو باندې به څنګه اغیزوي دا کوم برانچ تاسو یادونه کوي کوردي دولت جوړیږي او بلاخره امریکا یې ملاتړ کوي اغیزه به په سیمه څنګه وي زموږ په باور سره دا ده چې اول خو هم امریکا او په خوا بریتانیا د دې سیمې د یو زوف نه ډیر ستره ګټه پورته کړې چې هغه د نېشنلیزم مسله ده هغه ک د عربانو ده ک د ترکانو او ک د اوس د کوردانو ده چې د خپل د احساس چې ورکی د نېشنلیزم چې تاسو باید سره جلاسي چې دا نه د ترکانو ته خیر ده او نه د کوردانو ته نه خپل عراقانو نه سنیو شي ځکه سولې موږ تجزیه کیږو په موږ به امریکا او استعماري ځواکونه لا برلاسي کیږي او مالته بم زپی نو موږ به یو ضعیف موقف نه په نړیوال موقف کې او په پسیمیز موقف کې ولرو یو خبره سید بالکل دا خبره استعمار به نه استفاده کوي دا خبره کې شک نشته لیکن کوردان وو چې زما ازادي او استقلال ک ترکیه خسته ده ماته مغه شه ده ک برتانیا وخلی ک عراق وخلی ماته یو شه ده زما ازادي سلبی هغه هغه که هر څوک سلبی ها پر ترتیب باندې دلته بحران راځي شک بحران راځي جګړه راځي او دا جګړه سبب کیږي چې سیمه تجزیه خواته لاړ شي نو بیا خو نو ویل شي چې د امریکا د وګند مهاله ګټو سره د خبره توافق لري چې د سیمه باید تجزیه شي د دې خبرې اغیزه په موږ باندې زموږ په منطقې باندې تاسو څنګه ارزوئ زه د سیمه چې کچیرته د تجزیه مسله مطرح کیږي او د پیسلا د نو سیمو په محل کې ستر دولتونو غرب د دې دوه اساسي تګلارې د منګي پارج کې مثالونه مثلا سودان خانه مونږ چې د اوسټول په باندې شاهد او د خپل سیمه کې کچیر تک په کوردستان کې یو دولت جوړیږي او بل اخر دا په رسمیت پیژندل کیږي چې زه دا فعلا لپاره لری وینم نړیوال حالات د ته ماده نه دي او اصلي کیسه د انګلیسو د امریکا ده پسیمه به تاثیر دا وی چې د نېشنلیستو ملت پال حرکتونه به ډیر تقویې سي مثلا تاسو په افغانستان کې وګورئ دا اوس کله کله د افغانستان د تجزیه مسله مطرح کیږي همدا موږ په افغانستان کې د دې مخالفي او ځکه موږ په اصطلاح قوت په اتحاد او په یووالي کې نه په تجزیه کې او کله چې موږ تجزیه خواته ځو زموږ دغه مفکوره به په نورو سیمو هم تاثیر کوي مثلا د بلوڅو مسله دا تاسو ګوري چې د بلوڅو ټکی نه پیسې دا لوی ځواکونه هر وخت استفاده کوي مثلا د پاکستان باندې فشار لرلو په توګه استفاده کوي هم د سي د پښتنو له حرکت په افغانستان کې د کوردانو په شان چې د بلتون لپاره ورزن د کړي کارن د کړي یو خو د لشک افغانستان کې چې تاثیر کوي یو خو د پښتنو یو ولې د افغانستان سره د کرخه نه خواته پښتنو چې د پاکستان سره او نو خو دلته په دې پته چا د سي ډېر منظم حلقې شته کړي شته د خبرې کوي لیکن هغه تر اوسه پورې واضح هیڅ خبرونه نه کوي یو شی چې زواک سی وای په دې 2014 انتخاباته تاسو یا د زمنګم یا د زما هدف دا و چې د نېشنلیزم او ملت پالنې مفکوره د سیمې په خیر نه ده من همیش د استعماري سیاستونو نه متضرر او د غوي مهري چې دای تطبیق کړی دی دا اوس کوردان سي ده زه وایم دغه مفکوره چې د ازادي د چ مونږ په افغانستان کې مطرح کوو یا په کوردستان ساحه کې مطرح کوو دغه ول په امریکا او اروپا کې نه مطرح کیږي ول په هند کې نه مطرح کیږي ول په چین کې نه مطرح کیږي امریکا او اروپا د مرحله نه تیر شوه امریکا او اروپا د مرحله نه تیر شوه هغه د جنگونه کړی دی او د نېشنل سټیټ په توګه دولتونو تل تر امس شوي دي دغه اختلافات اغه شو هغه مرحله نه تیر شو دي او حل کړی دي یا په زور یا پر رضا پر ترتیب باندې چي دي اوس هغه کسي نه تیر شو دي لیکن موته لرو موته ځکه لرو چې اوس مثلا دلته پښتانه تقسیم دي نیمایي انګلیسان راغلل نو اجازه راکې اوس لکه څنګه بلوچستان چي دي بلوچستان حق لري چې ازادي وخلي دا که اوس د یو استعمار په نفع باندې تمامېږي یا استعمار نه ګټه اخیستل شي دا خو د بلوچستان حق نشي سلمولې یا پښتانه حق لري چې سره یو ځای شي انګلیسان راغلل د پښتنو سیمه بیل کړلې دا حق لري چې بیرته سره یو ځای شي دا چې اوس که احيانا کوم استعمارونه استفاده کوي دا خو نشي سلمولې یو بلنده پښتنه موږ دا غیر لپاره ولې د ملتونو د ازادۍ حق سلب کوو ګورې ځواک یو پښتنه کوم تاسو ته د یو ملت دی والی عنصر چی بولی جبه
نه نه دا دا بیر بس نه مختلف عناصر زه زه دا وایم زه نه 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 بخنه غواړم نه ګوره یواز جو بنده د جو په خوا کې مختلف نور عناصر دي مختلف عناصر دي مختلف ملتونه تاسو زه دا وایم زه زه دا اول د ترجیح مخالف يم ولې د جبريه دولتونو چې ظلمونه کړي دي په خلکو په اصلاح سرکوب کړي دا بیل بحث ده لیکن رازو کچیر د تاسو د پښتنو مسله مترکز د اتحاد موافقین باید موږ ټول متحد سو سره یو سوز مګز موږ په یواله کز موږ قوت توان ده اما کچیر خبره د خبر الته دلیل یواز دانه دي چې پښتانه دي دلیل دا ده چې انګلیسان راغلل موږ نه داس مکه ونی ولو بیل اکړل خو انګلیس د لوګو فرض ای کی دا نه نه خبره ده نو په دې خاطر موږ حق لرو اسه چې انګلیس کړي هغه حق نه ده کنه یعنی انګلیس چې کړي کوم بلتون نه راوستي هغه خو حقانیت نه لري کنه نو کوم بلتون نه چې انګلیسان راوستي نو هغه به خلک مبارزه کوي د منځ به وړي کنه ګوري دا صحیح خبره ده ازادي او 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 په اصطلاح خپلواکي او طبيعي غوښتنه ده د هر انسان د هر ولس دلته د د د د خلکو دی وحدت او دی والی مثلا موږ نسو چې دا تنا په ژبه کې نه ده په مذهب کې نه ده هر ملت بیل نه عامه د هر شر ګوره د هر ملت نشنالیزم بیل اساسات لري مطلق ټول یو رقم نه دی جوړښتونه سره فرق لري شرایط سره فرق لري ډیر هغه بس نه زو هغه بس نه زو یو خو دا د چې موږ د نیشن سټیټ یا د ملتونو په اساس باندې دولتونو جوړیدلو تیوري څو نه منو کنه هغه بیل بس ډیر خلک دی نیمنی وغه خپل ځان ته درایل لري او سی لري هغه بس نکو زه فقط دغه بس کول غواړم چې د دې مسلې اغیزه په دغه سیمه باندې سي کور دولت جوړیږي دل د بیاږي زه زه دا وایم چې کډ کور دولت جوړ سو دغه د نېشنالیزم مفکوره به ډیره قوی سي یعنی سیمه به د ترجیح خواته لار روانه وي چې په وګمهاله کې د امریکا غوښتنه هم دا ده زه به دا تکراروم حتی کله چې په افغانستان او په پاکستان کې دا غوښتنه شته طرحه په پیسو دی دی دیو د مفکوره په توګه لري په خپل کوردستان کې دا کار کیږي په امداد کوردی سیمو کې چې د ایران د عراق د ترکیه مثلا دلته هم دا حرکت شروع کیږي د بیلتون پالنه او دا غیظ بلري اوس موږ خلک پاتې دي راځه دا خبره بل خدمت وکړو څنګه کېدلی شي چې د یو خلک ملتونو چې حقوق غصب شي بي دي انګلیسان راغله او خدک شګانی وکړل او تقسیمونه وشول اغه هم د منځلړ شي ملتونو خپل حقوق ته ورسیږي او د استعمار په ګټم دا کارته بم شي یعنی منګه داغه په ځای چې د یو استعمار د ګټو په خاطر باندې ولوبېګو خپل حقوق تر لاسه کو څنګه دا کار کوي خو زه به دې باورم چې اول خو د استعمار شتون په سیمه کې دا نه ممکنه خبره ده چې د دوی پښتون کې د خلک ولو هر ولسوي پښتون وی تاجک وی کورد وی بلوچ وی هر بلوي دوی هغه چې ارمانی خیال کوي د تنسیږي یو خبره دومره خبره ده چې موږ څومره د تجزیه خواته زو موږ به بن الله د استعماري ځواکونه مسلط کیږو موږ ته به نور توتی جوړي زما له نظره د خلک د لوخ په پاکستان وای چې بس دا غوږونه مخه بایدونه ول چې پاکستان ته ځکی نه یو د پاکستان د حاکم د پنجاب له نظر دا مفکوره موږ مطرح کو یو موږ د ولسونو د تاریخي مفکوره او ارزښتونو د عناصر تاریخي ارزښتونو باید په نظر کې ونیسو کدې بنیاد باندې موږ یعنی زه دا وایم که په پښتون ظلم کېږي که په تاجک ظلم کېږي که په کور ظلم کېږي بسول بلوچ حل لارې دا نه ده چې موږ تجزیه خواته لاړ شو یعنی دا خبره په دې شکل مطرح نه کوي چې دغه ملتونه هغه څوک چې مبارزه کوي د ازادۍ لپاره هغه باید په خپل امکاناتو باندې په خپل مټ باندې او د خپل مبارزې د لارې نه کوشش وکړي که د استعمار نمرسته غوړي نو هغه به دغه چې ازادۍ خواته لاړ شي د استعمار د اهدافو لپاره به کارول کېږي او ازادۍ اوس لکه دغه اوس چې باس کو کوردان تقریبا ازادۍ مرحله ته ورسېدل لیکن د امدغه استعماري رقابتونو یا ګټو په خاطر به مخنی ول کی زه د سوام زواک سره دی خبره تا من که څومره د استعمار د سور لاندې د تجزیه خواته زو د په معنا د ازادۍ نه ده ولی من په خپل کې چې په کلونو کلونه په سلهاو کلونو ګډ ژوند مو کړای اوس من ته د نېشنالیزم د مفکورې لاندې من ته چې تاسو ازادي واخلی خو د خپل برلاسي ته اول من به د استعمار له سیمه ووزی دا ولسونه چې دی دوی خپل سرنوشت رسیږي خپل ازادۍ ته په طبيعي ډول رسیږي ډیر زياته من کورم ودان سلامات سي ګران دونکو تاسو نه هم ډیر زياته مننه کورم ودان راتلونکي بس پورې په خدای سپارو الله مو ملشه